داعشیانو ته د طالبانو صبر تمام شو. پر کاج ښوونیز مرکز د برید غچ یې واخیست. ذبیح الله مجاهد وایي طالبانو په کابل کې 6 داعشیان وژلي او 2 نور یې نیولي دي. طالب چارواکي وایي په کابل کې پرون ورځ او تېره شپه داعش پر ضد عملیاتو کې 2 تنه داعشیان نیولي او 6 نور یې وژلي دي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد شیبه وړاندې رسنیو ته استولې خبرپاڼه کې لیکلي لومړی عملیات د کابل په ختیځ کې وشول چې 2 تنه داعشیان پکې ووژل شول. مجاهد زیاتوي وروسته د کابل ښار اتمې حوزې اړوند کې د داعش وسلوالو یو پټنځای کشف او ماښام مهال عملیات پرې پیل شول چې په پایله کې د داعش 6 تنه ووژل شول. د مجاهد په خبره له وژل شوو داعشیانو یو شمېر وسلې او مهمات هم په لاس ورغلي دي. ذبیح الله مجاهد دا ادعا هم کوي چې وژل شوي داعش وسلوال هغه کسان وو چې په کاج ښوونیز مرکز د وزیر اکبر خان جومات او ځینو نورو سیمو کې د دغو بریدونو کې لاس درلود. طالب چارواکي په دې عملیاتو کې د دوی د یو وسلوال د وژل کېدو او یو بل ټپي کېدو هم تایید کړي دي. بلخوا مجاهد وایي امریکا نه غواړي افغانستان په رسمیت وپېژندل شي. د اسلامي امارت ویاند وایي دویدیز په ځانګړې توګه امریکا نه غواړي افغانستان په رسمیت وپېژندل شي. د اسلامي امارت ویاند له یوې ترکي رسنۍ سره د مرکې پر مهال ویلي یو شمېر اسلامي هیوادونه د ځینو ستونزو او نزاکتونو له امله چې امریکا سره یې لري لیواله نه دي اسلامي امارت په رسمیت وپېژني. ورته مهال مجاهد له امریکا او اروپا غواړي چې له افغانستان سره ښې اړیکې جوړې کړي. نوموړي د امریکا او اروپا په ګډون له ټولو هیوادونو سره د ښو سیاسي او اقتصادي اړیکو غوښتنه کړې ده. مجاهد دغه راز له امریکا او اروپا غواړي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي او د اسلامي امارت مسؤلینو ته ورته ډاډ ورکړي چې په هیواد کې امنیتي ستونزې له منځه تللي او نړیواله ټولنه باید له افغانستان سره مرسته وکړي. درنو کتونکو د دې موضوع مربوط خپل نظریات مراته په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره د دغه ویډیو تر کتلو وروسته ویډیو لایک او چینل هم درسره سبسکرایب کړئ.